السلام علیکم د ورډپریس د سیریز نن 15مه ویډیو ده. نن به موږ ډېر انټرسټینګ ټاپک ډسکس کوو. دا تر اوسه چې موږ کوم څیزونه ډسکس کول دي کې زیات تر پلانینګ او لکه تاسو ته ما ښول چې دا شی څنګه کار کوي دا شی څنګه کار کوي. نن به موږ پریکټیکلی جمپ وهو چې ورډپریس کې به تیم څنګه چینج کوو. نن به موږ تیم ډسکس کوو. دې نه بعد به په مزه موضوع کیټګریز به جوړو، بیا به پیجز جوړو. پیجز نه بعد به موږ د خیر سره پوسټ کوو. سٹارټ د تیم نه اخلئ. داسې مه کوئ چې ویب سایټ کمپلیټ کړئ، هغې نه بعد کله کلر چینج کوو، کله لی آوټ چینج کوو، کله څه کوو، هسې لانجئ. تاسو ته به دا انوایرمنټ لږ چینج ښکاري. هغه 4 ویډیوګانې ما په پېښور کې ریکارډ کړې وې، لاکډاون و بس هلته کې وو، نو پېښور کې مې ریکارډ کړې وې. او دا اوس چې کومه 15مه ویډیو ده دا دلته کې افیس کې یم. 2 غنټې مې په مایک ایډجسټمنټ باندې ولګولې. دا را سره د هغه والا مایک دی، د راډ والا ښه زبردست مایک، نوایس پکې راځي. دا را سره یو بل د ریزر والا دی، هیډفونز دی سره د مایک، دې کې هم نوایز راتلو. او بیا مې آیفون نه ټرای کو، آیفون کې معمولی نوایز راتلو. دلته په دې بل روم کې یو کس سره دا نارمل اورډینري نارمل شانتي کې هغه پراته لاجی ټیک والا یو اس بي، او هغه مې ټرای کړل. د دې ریزلټ ښه دی، تاسو ته به ښکاري نوایز پکې دومره نشته دی. نو راځئ چې دا خپل نننی ټاپک شروع کړو، د تیم چینج. دا موږ د ورډپریس ډیشبورډ ته راغو. تر اوسه پورې تاسو ته د دې لکه دا شی کلیر پکار دی چې د ورډپریس ایډمنسټریشن موږ څنګه اکسس کوو /wp admin سره. صحیح ده. دا اوس موږ راغو ډیشبورډ ته. ډیشبورډ کې به تاسو لاړ شئ اپیرنس ته، او دې کې دی لومړنی شی تیمز. دې کې موږ سره حاضره 3 تیمز دي. دا بای ډیفالټ چې کله تاسو ورډپریس انسټال کړئ دا پکې پراتی. اوس حاضره پې اکټیویټ شوی کوم یو دی دکه یو 2020 ورډپریس چې دی هر کال یو تیم فری کې ریلیز کوي که نه. 2017 کې 2017 بیا 19 او اوس 2020 تیم دی. ځکه خپل ویب سایټ ریفریش کوم نو ما سره دا 2020 والا تیم اکټیویټ دی. که زه وایم چې نه زه تیم چینج کوم دی ته په اکټیویټ باندې کلیک کوئ، اوس ویب سایټ ریفریش کا، ستاسو تیم چینج شوی دی. په یو کلیک باندې ستاسو د ویب سایټ پوره تیم چې کوم دی دا چینج شوی دی. اوس په دې کې نوی تیم څنګه اچوئ؟ 2-3 طریقې دي. لومړی طریقه خو دا دلته کې اډ نیو باندې کلیک کوئ او دا د تیم ډایرکټري راغله تاسو ته. دې کې سپوز تاسو ورکوئ نیوز، نو دا موږ سره مختلف د نیوز تیمز راغل چې ستاسو کوم یو خوښ هغه انسټالولی شئ. سپوز زه دا انسټالوم. انسټال باندې کلیک کوئ. کله چې دا انسټال شي نو بیا به تاسو نه د اکټیویټ آپشن غواړي. ډېر ټایم دې تیر کو. دا انسټال شو. اوس په زه اکټیویټ باندې کلیک کوم نو دا تیم ما سره اکټیویټ شو. ویب سایټ ریفریش کوي، تیم چینج شوی دی. هم کتو تیم کمپلیټلی چینج شوی دی. کلرز یې ریډ شو. دلته کې پکې دا بلاکس راغل، ستاسو چې کوم پوسټ هغه پوسټ هم پکې راغل. نو دا دی د هغه نه انسټالیشن د ډایرکټري نه. که تاسو بهر نه تیمز ډاونلوډ کول غواړئ، زه به ورکړم ورډپریس فری تیمز. سپوز دا موږ سره یو ډایرکټري ده، دې کې فری تیمز دي د ورډپریس. دلته سپوز زه ډاونلوډ کړم دا پبلیکیشن والا. ټیک شه. دا چې تاسو کولو کوئ دا به تاسو ته ټول فیچرز وښیي چې په دې تیم کې کوم کوم فیچرز دي. لاندې راشئ سکرول ډاونلوډ. دا به تاسو له یو زیپ فایل درکړي. صحیح ده. پبلیکیشن WP کوم دا زیپ فایل یې ماله راکړو. اوس به زه واپس لاړ شم تیمز ته او دلته کې اډ نیو، خو اډ نیو کې به زه دلته نه سلیکشن نه کوم. دلته کې دا آپشن دی اپلوډ تیم. اپلوډ تیم دا تاسو نه زیپ غواړي، زیپ فارمیټ. په دې کلیک کوئ او ډاکومنټس کې پبلیکیشن اوپن انسټال. تیم انسټال شو. اکټیویټ وکړم زه اوس. نو دا کوم پبلیکیشن والا تیم چې موږ سره دک کيو دا به اوس ما سره په دې اکټیویټ شي. ریفریش. تاسو ګورئ تیم چینج شو. دا انیشل لوک دی. دا به تاسو بیا نور ریفاین کوئ. د دې کې چې کوم مینیوز ده، کوم سلایډر دی، ویګټس دي، دا ټول به تاسو خپل سیټ اپ کوئ. دا انیشل لوک ته دا کمپلیټلی هغې په شان ني. دا به موږ نور ډسکس کوو. خو زه تاسو ته نن دا ښیم چې تاسو به تیم څنګه انسټالوئ.
دا پبلیکیشن تیم مونږ انسټال کوو دلته. زه به دوباره دلته راشم او زه به دا 2017 دا به زه دوباره اکټیو کړم. دا تیمز ما سره دي. اوس یو ډېره ضروري خبره، دا کوم تیمز چې دلته کېږي دا تاسو سره شاته په زیمپ کې په فایل سرور کې پراته دي. د دې د ځای تاسو به د دې د ځای پته ضرور لګوئ چې دا کوم ځای کې پراته دي. سبا لانجه مانجه راتلی شي په هوسټینګ کې، تاسو ته اکسس نه وي دلته ډبلیو پی اډمن ته نشئ لاګین کړئ، نو تاسو به وروستو نه چې کوم دی ډایګنوز کوئ. مونږ به لاړ شو سی ایگزامپ ته او دې کې به لاړ شو ایچ ټي ډاکس ته او ورډپریس. دا زموږ فولډر دی کوم کې چې زموږ د ورډپریس ټوله ډیټا پرته ده. صحیح ده. دې کې ډبلیو پی کنټینټ ته لاړ شئ نو دلته یو فولډر د پلګین دی، دلته ستاسو پلګین پراته دي چې کوم انسټال دي. دا وګوره اوس ما سره یو پلګین دی، نور نه دي انسټال. او تیمز کې ما سره دا ټول تیمز انسټال دي. دلته وګوره 2020 دا پبلیکیشن چې اوس مونږ انسټال کو، تاسو د دې ځین دا ډایرکټ ډیلیټ کولی شئ. اوس چې کوم تیمز تاسو اکټیو وي هغه تاسو نشئ ډیلیټ کولی. مونږ سره کوم تیم اکټیو دی 2017. زه به دلته راشم 2017 به زه پرېږدم او باقي به زه ټول ډیلیټ کړم. ډیلیټ. اوس راشه دا ریفرش که، ما سره یو تیم دی نور نشته. صحیح ده. نو د بیک اینډ نه د فایل سرور نه هم تاسو تیم چینج کولی شئ. دا پروسس چې کوم دی دا ریورس هم کیدی شي، تاسو هلته نه تیم ایډ کولی هم شئ. داسې چل کوو، دلته راشو واپس د ورډپریس تیمز ته او دلته زه سلیکټ کوم ستا په نیک عمل شه دا یو. صحیح شو. دا ما کو ډاونلوډ، خو دا به زه ورډپریس نه انسټالوم، دا زه هغه ځای نه انسټالوم. شو ان فولډر، رایټ کلیک، ایکسټریکټ. دا مونږ سره راغو تیمز، تاسو دا تیم مونږ سره راغو. ټیک شو. تاسو به دا فولډر کاپی کوئ، زپ نه، دا فولډر به کاپی کوئ او دلته کې به تیمز کې دننه پیسټ کوئ. صحیح ده. دا ریسونر دی که څه شی دی، دا تیم ما سره راغو. زه دا اوس ریفریش کوم، تیم انسټال شوی دی، تش ته اکټیویشن ضرورت دی. اکټیویټ لټک ورکئ، ویب سایټ ریفریش کئ، تیم چینج شو. صحیح ده. دا د درې طریقې دي. اوس دا د فری تیمز دي. موږ سره پیډ تیم هم شته. تیم فارسټ ته لاړ شئ، تیم فارسټ ډاټ نیټ. دې کې ډېر ښکلي تیمز دي. ورډپریس پاپولر دا تیمز دي تاسو سره، خو دا ټول په پیسو دي، ښه دا فری نه دي. اوا دا به چیک کو، دا یو پاکستاني هلک جوړ کړی دی، ډېر ښکلی تیم دی. نو دا تیم دی په $60 باندې. په څومره باندې خدای پاکه؟ په $60 باندې دا تیم. او دا څومره پرچیز شوی دی؟ دومره. ټیک ده که نه؟ ښه مضبوط تیم دی. دا ولې خلک خوښوي؟ دې کې د خدای بلا فیچرز دي چې سم خوښوي یا پکې پاسبل کولی شئ. دې کې ایډیټرې دي او ویګټس دي پکې، پیمنټ ګیټ وی او دا هره بلا پکې انسټال ده. تاسو د دې ډیمو دلته نه کتی شئ. دلته مونږ لاړ شو ډیمو ته، لایف پریویو. ډیموز شو، ډیموز دا دی. دا د دې ډیموز دي چې دا تیم به زما په ویب سایټ څنګه ښکاري. سپوز مونږ وایو چې یاره ټیک اوی بزنس دی زما، او زما د هغې دپاره پکار ده وګوره دا کشی به دلته جوړ کړي ویب سایټ نه. دا وګوره تیار ټمپلیټ وي، بس دا به ډاونلوډ کوي او دې کې معمولي شانتې کې چینجز وکړي، کیسه ختمه، پروجیکټ کمپلیټ. نو تاسو دې ځای نه هم دا پرچیز کولی شئ که اوس هم وي. داسې ویب سایټ شته هلته نه دا راچپه کولی هم شئ، خو دا ایتیکل نه دي، پرېږدئ دا شی. نو دا په 60 باندې دا چې تاسو ډاونلوډ کړئ دغه شانتې زیپ فایل به تاسو درکړي، هغه زیپ فایل به ایکسټریکټ کوئ او هغې کې انسټالولی شئ. دا و فری تیمز او پیډ تیمز. زما په خیال د تیم د انسټالیشن کې همدغه څیزونه وو. اوس به داسې چل وکړو که نه چې دا تیم به مونږ لږ شانتې کې کسټمایز کړو. صحیح ده. نو زه به دا 2017 دوباره اکټیویټ کړم. دلته کې به وګورو مونږ سره دا به اوس ورو مونږ دې ویب سایټ له شیپ ورکوو. تاسو ته به زه فیچرز هم ښیم چې تیم څه ته وایي، او دې نه علاوه مونږ به ورو هغه خپل ویب سایټ نه دی هنداره نیوز، هغې له به ورو لوک هم ورکوو چې د هغې لوک چې کوم دی دا د نیوز ویب سایټ په شان شي. نو مونږ به لاړ شو کسټمایز ته.
کسټمایز کړم شي د سایت آیډنټیټي تاسو د ویب سایت لوګو ټیک شو نو تاسو پکې تش ټیکسټ هم منشن کولی شئ او تاسو لوګو هم اپلوډ کولی شئ نو داسې چل وکړو چې شړک پړک کې به یو لوګو زر جوړه کړو ټایپوګرافي لوګو او دا پې اپلوډ کړو new okay Hindara news صحیح شو دې له به ورکړو داسې دکه یو کلر او دا هم بلیک ښه دی صحیح ده دا زموږ لوګو شوه او دا به موږ کراپ کړو دا به موږ سیف کړو په ډیسکټاپ باندې دا را نیوز لوګو صحیح شو اوکې سلیکټ لوګو اپلوډ په ډیسکټاپ باندې زموږ لوګو چې کوم دا صحیح ده دا زموږ لوګو ده سلیکټ دا به تاسو ته وایي چې دا کراپ کوي دا تصویره نو دا دومره دومره به موږ دا کراپ کړو صحیح ده دا زموږ لوګو اوس راغله دې سره دا ټایټل دوباره ریپیټ کیږي دا تاسو دلته نه ټرن اف کولی شئ اوس ټایټل نشته دې سره دا جست انذر ورپرس دا د ټیګ لاین دی هغه هم ته موږ خوا کوو ښه دې نه لاندې دی سایټ آیکن څه ته وایي دا ګوره دا وړوکی شانتې کې تاسو ته د دې د آیکن ښکاري دې ته وایي سایټ آیکن یا فیو آیکن ټیک شو که نه دا هم تاسو سیټ کولی شئ سپوز زه هم دې نه جوړوم دا دومره دومره به مونږ دا دومره دومره به مونږ واخلو او دا به مونږ کراپ کړو دا زموږ د ویب سایټ شو آیکن دا ګورئ چینج شو صحیح ده زه دا پبلش کوم او ویب سایټ ریفریش کوي زموږ لوګو چینج شوی ده اوس دا تصویر چې کوم دی شاته دا بیکګراوند کې دا زما نه خوښ دا دې زه خوا کوم بیک راشئ او کلر به دې نه بعد کې ډسکس کوو هیډر میډیا دا ګوره د یو دا تصویر دی پکې ریموو صحیح ده اوس ویب سایټ ورو چې کوم دی شیپ یې جوړیږي ښه کلرز دي موږ سره ډارک کلر استعمالوي بلیک ویب سایټ لایټ کلر استعمالوي یا کسټم کلر تاسو خپله کې هغه کولی شئ چوز کولی شئ چې کوم کلرز تاسو خوښ دي موږ به لایټ یوز کړو صحیح ده یو خبره یاد وساتئ دا دې ځای کې دا کم فیچرز نه دي دا په هر یو تیم کې داسې نه ښه دا د هر یو تیم کې ډیپینډ کوي دا موسټ بیسک تیم دی ځکه موږ ته دقه څیزونه ښایي باقي نور څیزونه موږ نه ټچ کوو زه به دا پبلش کړم اوس به ریفریش کړو زموږ ویب سایټ داسې شو اوس صحیح ده په تیم کې همدا کسټمایزیشن دی نور پکې څه نشته دې سره به موږ تاسو یو بل ټاپک نن ډسکس کړو مینیوز نور به بعد کې شي بیا زیاتېږي درته دا به زه کلوز کړم تاسو سره په ویب سایټ کې مینیوز دا وګورئ دا مینیوز دي ټیک شو دا موږ سره ورډپریس کې هم شته تاسو چې اپیرنس کې مینیوز ته راشئ که نه دلته نه تاسو مینیو سیټ کولی شئ ازیره موږ سره اوس سم نشته زه به یو مینیو جوړه کړم مین مینیو انټر صحیح ده دا مین مینیو ما جوړه کړه دې کې سم نشته ما سره صحیح ده اوس تاسو له په ورډپریس کې تیمز مختلف پوزیشنې درکوي د مینیو دپاره سپوز دا چې کوم دی دا ستا پرایمري مینیو ده لاندې ته فوټر کې فوټر مینیو اچولی شي اوس ازیره دې کې موږ سره دو ځایان دي یو ټاپ مینیو ده یو سوشل میډیا ده موږ به ټاپ مینیو سلیکټ کړو صحیح ده دلته موږ سره اوس ازیره یو پیج دی تاسو سره که پیجونه یا کیټګریز وي یا پوسټ یا ټول بلته ښکاري موږ سره یو پیج دی دا ما دلته کې ایډ کو اوس زه دا سیف کما او دا ویب سایټ ریفریش کوم دلته موږ سره مینیو راغله دا یو پیج دی موږ سره یو پیج راویشتو زه پکې سپوز یو ایکسټرنل لینک اچوم خپل فیسبوک پیج ته custom link پسې https fb.com/moxit my facebook add menu او دا سیف کوي دا اوس موږ ریفریش کو دا وګورئ my facebook په دې چې زه کلیک کوم تاسو ته فیسبوک کولو کی صحیح شو کنه نو دا مینیو تاسو دلته کې جوړولی شئ
مینیو د مختلفو سیزونو جوړیږي تاسو پکې سټیټک پیج هم اچولی شئ پوسټ هم پکې اچولی شئ کیټګري هم پکې اچولی شئ ایکسټرنل لینک هم جوړولی شئ کیټګري او پیجونه موږ نه دي ډسکس کړي کله چې ډسکس کو هغې نه بعد به هم زه تاسو ته ښیم خو خلاصه دا ده که نه چې تاسو دلته کې یو لینک ورکئ دلته ورته ټایټل ولیکئ دا پوش کوئ نو دا ستاسو مینیو کې ایډ شي دا ګوره دا ټویټر ما سره په مینیو کې ایډ شو اوس که تاسو سب مینیو اچول غواړئ سپوز زه ویم چې یاره هیش مای سوشل میډیا لینکس هیش څه دپاره استعمالیږي امپټي لینک دا چېرته هم نه ځي دا ما ایډ کو نو دا فیسبوک او دا ټویټر دا زما د سوشل میډیا د لینکونو حصه ده نو دا زما سب مینیو ده دا پیرنټ چایلډ او چایلډ اوس ګورو چې دې ریزلټ څنګه دی ریفریش دا ګوره دا سب مینیو شو تاسو سره چې څومره هایرارکي لاندې راځي دا به تاسو سره پیرنټ بیا سب مینیو بیا سب مینیو بیا سب مینیو دا تاسو داسې جوړولی شئ دا و مینیو او تیم سیټ کول دې کې نور کار چې کوم دی به پوسټ کول پیجونه جوړول او کیټګریز جوړول دا به را روانه ویډیو کې انشاءالله ډسکس کوو که څه کوېسچن مې نو په کمنټس کې ولیکئ والسلام